مسخري ملندي او توکي کول نن سبا چې ورته کارټون وغیرہ ویل کیږي په دې کې د مسلمانانو استازیتوب کیږي اگر کو دا د زینو گمراه شو فرقو له طرفه ول نه وي کوم غواړو چې دوی باندې رد وکړو موږ باید په مسخرو او ملندو سره ځواب ورنکړو د الله تعالی په کتاب او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت سره به ځواب ورکو او په هغه څه چې سلف صالحین پرې وو د کفر ډولونه یو کفر اعراض دی بل کفر مخالفت یا معارضه دی کفر اعراض دی ته وایي چې له دین څخه مخ واړوي او دین کې داخل نشي لکه ابو طالب وغیره کفر مخالفت او معارضه دی ته وایي چې دین ته کنځلې کوي ملنډې ورپورې کوي لکه د ابو جهل او ابو لهب او فرعون غوندې دا چې دین پورې ملنډې او ټوکې کوي دا کافر دی په کفر مخالفت او معارض سره دا لوی کفر دی ځینې خلک وایي وروره زړه دې ایمان سره څرنګه دی چې ووایي زړه مې په ایمان مطمئن دی بیا ورته وایي الله تعالی ته کنځلې کول رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کنځلې کول بد رد ورته ویل په دین پورې ملنډې کول کومه ستونزه نه ده او مشر وایي چې دا بندي کولی هم نه شو چې غوسه شي هغه الله تعالی ته کنځلې کوي خو که غوسه شي خپل مشر ته کنځلې نه کوي دارنګه پیسې نه سیري کوي او د خپل مور پلار سپکاوی نه کوي مګر د الله تعالی سپکاوی او دین سپکاوی هغه ته یو اسانه کار ښکاره کوي قل ابي الله یعنی له الله تعالی پرته نور څه نشته چې ملنډې ورپورې ووهي نور څوک نشته بغیر د الله تعالی او د هغه د شرعي او کوني آیتونو څخه او د هغه د رسولانو او پیغمبرانو څخه چې هغې پورې ملنډې ووهي ځینې خلکو سره د ټوکو او ملنډو لپاره او یو بل ته پیغامونو استولو لپاره له احادیثو آیتونو او د صحابه کرامو او نیکانو خلکو له ویناو پرته بل څه نه وي یوازې هم دوی پورې ټوکې کوي په دې باندې ساتیروي دا لویه ستونزه ده چې لات او منات باندې او عزا باندې قسم کوي بیا به وایي زه ټوکې کوم دا کوي دا خو ارتداد دی له اسلام څخه یې وباسي الله تعالی دې ترې موږ وساتي دا موضوع زما ورونو یوه خطرناکه موضوع ده جدي ونیسئ آیتونه او حدیثونو ته مه نږدې کیږه مګر دا چې ته وویرېږي یقینا مؤمنان هغه خلک دي چې کله الله تعالی یاد شي نو زړونه یې لړزیږي او که په دوی باندې د هغه آیتونه ولوستل شي نو د دوی ایمان زیاتوي دا چې ټوکې کوي مسخرې کوي نه دا به نه کوي په دې ورځو کې ډېر پیغامونه تاسو ترلاسه کوئ چې امامانو په کتابونو پورې آیتونو او حدیثونو پورې ټوکې کوي د دائمي کمیټې فتوا دا ده چې خبره واضحه ده که الله تعالی پورې یا دین پورې یا په رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې ملنډې کوي دا لوی کفر دی او کوئی خبر احتمالی و مطلب دا چې هغه یو حدیث وایي او خلکو خندوي موږ به هغه ته خبرداری ورکوو کتبې او باسلام بیا به پرېږدو کو بیا یې دا کار وکړ او کلک پرې ولاړو ټینګ پرې ولاړو دا کفر دی الله تعالی دې ترې موږ وساتي په حدیث شریف کې راغلی چې دغه سړی چې د تبوک په جګړه کې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جګړه وکړه بیا یې وویل چې ما د دې قاریانو غوندې څوک نه دي لیدلي چې غټې خېټې دي او جنگ کې بیزړه دي خان او قاریان څوک دي رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام دي او ځینې خلکو وویل چې موږ ساتیری کوو آیا ته په قرآن او سنتو کې ساتیری کوي په صحابه کرام رضوان الله علیهم باندې ساتیری کوي یورونو هغه څوک چې د صحابه کرامو توهین کوي هغه د الله تعالی توهین کوي او د الله تعالی د دین او د رسول الله صلی الله علیه وسلم توهین کوي په صحابه کرام باندې طعن او تنقید په الله تعالی او طعن او تنقید ځکه دی چې الله تعالی دوی د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ملګرتیا لپاره غوره کړي وو او هغه له دوی څخه راضي وو او د الله تعالی په دین طعن او تنقید ځکه دی چې د دې مطلب خدا شو چې موږ ته له هغو خلکو په واسطه دین رسولی چې موږ یې نه خوښوو او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم طعن او تنقید ځکه دی چې هر سړی د خپل ملګري په دین دی دا خبره ډیره واضحه ده چې په صحابه کرامو تنقید په الله تعالی تنقید دی په رسول الله صلی الله علیه وسلم تنقید دی دا الله تعالی په دین تنقید دی صحابه کرامو ته لا خیر پرته په بل څه مونږ کېږه تذكر محاسن القوم وتسكت ولا تتكلم بكلمه مسخره